اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن زموږ ټاپک دی پریزیډنشل فارم اف ګورنمنت. نن موږ پریزیډنشل فارم اف ګورنمنت وایي چې پریزیډنشل فارم اف ګورنمنت څه شی دی او د دې خصوصیات څه دي، فیچرز یې څه دي، کریکټریسټکس دا یې څه دي. ان شاء الله دا موږ په ډیټیل سره وایو. اول راځو د پریزیډنشل فارم اف ګورنمنت presidential system या presidential form of government definition ला वही a form of government in which a head of government leads a executive branch that is a separate from the legislature. वही this is the form of government है چې په هغه کې head of government lead کوي executive branch او هغه separate دي چې نه د legislature نه. کومه parliamentary system ته وګورو parliamentary system نو کوم خپل پاکستان ته وګورو زمونږ پرایم منسٹر چې دی هغه د کم ځای نه دی، هغه هم ممبر اف اسمبلی دی، ټیک شو، او بیا هغه مطلب ممبر اف پارلیمنٹ دی، هغه د لیجسلیچر حصہ ده، د لیجسلیچر حصہ ده. خو په پریزیډنشل فارم اف ګورنمنت کې بسی چلی چې پریزیډنٹ با د لیجسلیچر حصہ نه، ٹھیک ده. پی ایم هم ایگزیکټیو برانچ لیډ کوي، هم چې کوم دی لیجسلیټیو برانچ لیډ کوي په پارلیمنټری سیستم کې. خو په پریزیډنشل سیستم کې کم هیډ اف ګورنمنت چې دی هغه صرف ایگزیکټیو برانچ لیډ کوي، ټیک ده. نو دغه ډیفرنس دی پکې. د لیجسلیچر خپل کاری صرف هغه لا میکینګ کوي، ټیک ده، د پریزیډنٹ په هغه کې هیڅ کار نه، او پریزیډنٹ صرف implementation کوي د لا. دا یو جدا برانچ دی د پارلیمنٹ نه یا د لیجسلیچر نه. this head of the government is also the head of state او وای دا head of government په presidential system کې دا هم head of state دی. اوس کوم parliamentary system ته وګورو نو head of government زموږ سره prime minister دی او head of state زموږ سره president دی. خو په دې کې څه چلې په presidential form of government کې پدې کې head of state او head of government یې وي او هغه ته وایي president، ټیک شو. اوس راځو د دې فیچرز لا یا کریکټریسټکس. ډایرکټ الیکټډ په پریزیډنشل فارم اف ګورنمنت کې یا په پریزیډنشل سیستم کې پریزیډنٹ کوم چې هیډ اف ګورنمنت یا هیډ اف سټیټ یا هغه ډایرکټلی الیکټ کوي. څوک؟ خلک مطلب ولا ډایرکټ ووټ ورکوي. کومه د یو ایس اگزامپل والو نو د هغې پریزیډنٹ له ټول خلک د یونایټډ سټیټ هغه ولا ووټ ورکوي او هغه الیکټ کوي. مطلب کسان ودرېږي او د هغو په منځ کې مقابله چې چا ډېر ووټونه واغستل هغه هلته کې پریزیډنټ شي. نو مطلب ډایرکټ الیکشن کېږي، خلک ډایرکټ ووټ ورکوي، داسې نه لکه ایز کمپیر ټو موږ پارلیمنټري سیستم سره کمپیر کوو. نو په پارلیمنټري سیستم کې موږ خپل ایم این ایز منتخب کوو، بیا هغه ایم این ایز لاړ شي پارلیمنټ ته. پارلیمنټ ته چې لاړ شي نو بیا یو کس هغه له چې کوم دی ووټ ورکړي، لکه څنګه چې اوس په دې تېر ورځو کې 25 مارچ باندې ووټ اف کانفیډنس چې عمران خان واغستو. نو ووټ اف کانفیډنس مطلب څه دی چې خپل پرایم منسٹر چوز کول. نو هغه دوباره چې کوم دی نه سوتی پرایم منسٹر شو، ووټ اف کانفیډنس یې واغستو. دغه شان دی په اوله کې هم دغه ووټ اف کانفیډنس علی. نو هغه چې 172 کسانو ایم این ایز ووټ ورکو نو هغه څه شو؟ پرایم منسٹر شو. اوس که 172 ول نه ورکړی نو هغه بیا د پرایم منسٹر آفس نه تلی به، ټیک ده. نو په دې پارلیمنټري سیستم کې کوم د هیډ اف ګورنمنټ دی چا سره چې ریل پاورز وي پرایم منسٹر هغه انډایرکټ الیکشن کېږي. مطلب دا چې ایم این ایز ولا ووټ ورکوي. خو په پریزیډنشل سیستم کې پریزیډنٹ چې کوم دی کوم چې هیډ اف د ګورنمنٹ او هیډ اف سټیټ دی هغه ډایرکټلی الیکټ کېږي، ډایرکټلی خلک الیکټ کوي. په پارلیمنټري سیستم کې موږ وګورو هیډ اف سټیټ دا صحیح نامینلی پریزیډنٹ دغه سره هیڅ پاور نه، صرف هیډ چې دی سټیټ هغه ریپرزینټ کوي، او هیډ اف ګورنمنٹ زموږ سره هغه سره ریل پاورز دي، هغه پرایم منسٹر دی، هغه الیکټ کېږي انډایرکټلی. ممبرز اف پارلیمنٹ الیکټ کوي. اوس راځو دویم نمبر فیچر لا کیبنټ. په پریزیډنشل سیستم کې پریزیډنٹ سره دا رائټ شته چې هغه اپوینټ کړي هر یو کس چې هغه کنسیډر کوي چې دا فټ دی د ګورنمنٹ ډپارټمنټ لپاره، ټیک شو. اوس مطلب
په پارلیمنټري سیستم کې کابینټ چې جوړیږي نو د هغې کم ممبرز چې دي هغه به د چا نه اخیستی کېږي هغه به د لیجسلیچر نه اخیستی کېږي ټیک ده خو په پریزیډنشل سیستم کې کابینټ پریزیډنټ د هر ځای نه یو کس اپوینټ کولی شي مطلب که هغه د پارټۍ نه اپوینټ کوي که هغه د لیجسلیچر نه اپوینټ کوي که هغه د بلې پارټۍ نه مطلب هر یو کس چې کوم دی هغه اپوینټ کولی شي د لیجسلیچر کې دنده هم او په لیجسلیچر نه بهر هم پریزیډنټ اپوینټ کوي یا پولیټیکل پارټیز نه یا آوټسایډ بهرنی کس هم یا د لیجسلیچر نه نو د هر ځای نه د خپل کابینټ جوړولی شي او په پارلیمنټري سیستم کې پرایم منسټر صرف کابینټ کم ممبر چې دي هغه اپوینټ کولی شي جسټ اونلی فرام پارلیمنٹ دا زموږ سره دویم فیچر و زموږ سره دریم فیچر دی فکس ټینیور په پریزیډنشل سیستم کې د پریزیډنټ فکس ټینیور فکس مطلب په یو ایس کې که موږ وګورو نو هغه 4 سال دی ټیک شو 4 ایئر دی نو هغه د 4 ایئر دپاره پریزیډنټ یي او پریزیډنټ څوک نشي لرګولی په ووټ اف نو کانفیډنس باندې چې لیجسلیچر ولا مطلب ووټ اف نو کانفیډنس ورکړي او هغه لرکړي لکه څنګه چې تېرو ورځو کې پرایم منسټر باندې کوم هغه مورل بیس باندې هغه وایي چې یار د ووټ اف کانفیډنس بللی دی نو هغه دوباره ووټ اف کانفیډنس اچیو کو ټیک شو یا زموږ کوم پریزیډنټ چې دی که په هغه ووټ اف نو کانفیډنس راشي نو هغه لرکېدی شي خو په پریزیډنشل سیستم کې په پریزیډنټ باندې څوک ووټ اف نو کانفیډنس نشي شو کولی ځکه چې دا یو سیپریټ برانچ دی د لیجسلیچر نه بل زموږ سره دی ویټو پاور د ده سره په پریزیډنشل سیستم کې د پریزیډنټ سره ویټو پاور وي پریزیډنټ ویټو کولی شي ایکټ آف پارلیمنٹ ټیک شو ویټو مطلب دا دی ټو ریجیکټ پاور ټو ریجیکټ پاور دی د سره ټو ریجیکټ پاور اوس څنګه دی اوس ګوره یو لا ده ټیک شو یو لا چې جوړیږي نو اول څه چل وشي اول بل راشي پارلیمنټ ته ټیک شو بیا د هغې نه بعد په هغې باندې ډسکشن وشي ټیک شو په یو هاوس کې بیا په بل هاوس کې ټیک شو چې هغوی پاس کی نو بیا دغه بل چې کوم دی دا لاړ شي د پریزیډنټ اسنټ لا اسنټ مطلب سیګنیچر ٹھیک شو نو پریزیډنټ که اسنټ ورکړي چې یار ساین وکړي چې او ټیک شو او که ساین ونه کړي نو دی دا بل څه کړي دا ریجیکټ کړي نو په دې طریقه باندې زموږ سره څه کېږي زموږ سره لا جوړیږي ټیک ده اوس چونکې په دې کې دا پریزیډنټ خو د پارلیمنټ نه جدا کس دی که نه سپریشن آف پاور دی جدا کس دی نو که چېرته لیجسلیچر ایکټ جوړ کړي نو پریزیډنټ یې ویټو کولی شي مطلب ریجیکټ کولی شي نو دا پاور ورسره هم دی بل زموږ سره دی فیچر سپریشن آف پاور پریزیډنشل سیستم کې د ګورنمنټ کم 3 برانچز چې دي ایگزیکټیو جوډیشري لیجسلیچر او جوډیشري دا سپریټ دي د یو بل نه ټیک شو او د نو انټرفیرنس ان ایچ ادر پاورز آر ورک دو په یو بل کې هیڅ کار نه ساتي سپریشن آف پاور په پریزیډنشل سیستم کې او اوس که موږ پارلیمنټري سیستم وګورو پارلیمنټري سیستم نو په هغه کې چې لیجسلیچر او ایگزیکټیو دا صحیح دا دواړه د پارلیمنټ نه نو مطلب دلته کې amalgamation of power دی integration of power دی او دلته کې په پریزیډنشل سیستم کې سپریشن آف پاور دی ایگزیکټیو برانچ جدا دی لیجسلیچر جدا دی او جوډیشري برانچ کوم دی هغه بالکل جدا دی نو درې ونه برانچز د یو بل نه څه دي هغه جدا دي د یو بل په کار کې هیڅ کار نه ساتي نو دا زموږ سره فیچرز او په دې کې د چا څه کوېسچن نو بالکل کمنټس کې کولی شي تھینک یو سو مچ